د جلال آباد ښار د پرخوالی لپاره کوڅ نه خو د نفوس لپاره وستر خار دی دغه خار کې د پوخه په پرطلا د خاريب نظمې خبری خورا تو دي دي ترافیکي بنزمه د سړک پر ساره او پل لارو کې د لاسا کراچی او بیروبار پر سړکونو د غیر قانوني هړې او پلوي واټونو سړکونو شخصي موانې هغستونځي دي چې د جلال آباد ښار یې نتر پوزيره وستي ښارین په خاريب نظمې کې محلي زوروا کې او جلال آباد ښاروالی ګرامګنی دا غوندو زورواکو د لارې باندې کړي ور څو غوندو زورواکي ولال <سؤال> دي دا غاړې درولي سرک په غاړه درولي دي زورواکو درولي رکشې والا غریب سړی خونی شي درې دی ودريږي غریب سړی ترې سبا والا به نسمی د خار ډېر زیاده دا ک داش ګران دي کې دا نور د ملکياند او کونی زمياند دي کې دا شخصي چارو کې زور واک دي ټول بنسمنه کې پوه شو سرواله والا سړک په سر باندې نهولې سړک کې به خرچ کړی پیسې نه خلې سو کې د پیداولو لار کې نه ولې تاسو ګوري په دې نه پیسې اخلې دا مشکلات خورو اصل کې چې جوړ د ترافیک نه جوړه دا ترافیک په لوري ځی پنه إجراء کې دا ترافیک په ځی إجراء کې نو دا رکشوان خپل مجبورکه کې ځان لاړه ګوري اړيزه ځان لا پیدا کوي ترافیک چې سارا شهر او رېپ هوټل کې نه سي کې دا مشکل جوړ د حکومت نه له ما ته مخ کې ویل چې دا مشکل ټول د حکومت نه جوړل عوام نه نه جوړ اخوا د جلال آباد خاروالې چارواکي هم نه چی مافيایي کړی او یوشمیر زورواکي د خارین نظم په خراباله کې لاس لري دا د اندر سرمنه مچې په دمنګ او تاسو په ټول هیواد کې مافيایي کړی او حاكمه دا مافيایي کړی هم دغه ډول کې چې مزورواکي و قانون تر خپلنده کول ارغه کار چې غیر قانوني د هغه عمل بار بار تکرارول دا په خپل دیو مافي کړي پوری تعلق لري د دغه کاډو د ختمولو لپاره مونږ جدي کارو د خړوالي او د خارې کټ کمیسون جدي ولاستراوړنی کارونه کړي دی ولاستراوړنی مثبت دي د یادونه ده چې د جلال آباد ښار د نفوس لپاله وخراګن ښار ده مګر حکومت د خارې نظم په برخه کې خاریان نه دی راضي کړي